دې قسم په خدای چې رب العالمین په جړه خوشحالي خلک کوئی ماته ټینشن دی ماته پریشانی ده ماته مصیبت دی ماته تکلیف هر سړی په کې مبتلا خدا مې مان دي چې دا هر څه خدای ختم وي تکلیفونه دا مصیبتونه مې د الله نه بل څوک نشي ختم دا قیمتي شپې دي نو الله ته به جاړو زاري به کوو خدای پاک امت مسلمه معاف کړي لاول خدا به سات زموږ حاله مین بند شوي دي مکه مکرمه بند ده طوافونه بند دي مدینه منورې ته د رسول الله مبارک سلام بند دي مبارک پیغمبر به په خپل قبر کې زونه غپئ هغه ته خو درود شریف رسي هغه ته خو فرشتې مقرر دي درود شریف سلام ورته رسئ مخامخ ودرېدل جدی او لرې ځای نه جدی عقائد و جهان مخته چې به کوم رشو کوم خلکو به وي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله ابن شهيد انا خلق الله خذ پیغمبر سوي ده محمد مال ولد ده محمد مال ولد الله مو اذا ما كور ده محمد ده ما بندگان ولد ده تو ابن بندي سوي مخصوص كزان دي تمارو ده مو نامال وجد زمو جمعاتونو کې عبادت غزي نشته رمضان ته ګورو زمو کې عبادت ته ګورو یو کسل ته ولاړ دی بندل ته ولاړ دی بندل ته ولاړ کورونو کې قلب تراوی شروع کړی په خپل کورونو کې ختم نه بند شو زمو د اعمال وجه زمو رب زمو نه خفه دی اذن نه موږ خپل رب خفه شوی موږ خپل رب خفه دی رب دې زمو نه خوشاله شي دعا کوي چې خدایا خدای ظالم نه رہے خدای پاک ظلم کئی خدا ٹول سے مگ دے گناہنو نتیجہ دا تم گناہ اللہ معاف کی امت مسلمہ لدعا کے وجہ خدای دا وے رستہ کرونا ختم کی اور تم گناہ رمین اللہ واپس ازاد کی انشاءاللہ کوشش ہو کے خدای تو جی آڑے پہ دیشک ہو کے اللہ تزاری ہو کے بچی پاس ہوئے ذرا نہ پاس ہوئے اور لینت القدر دیر قیمتی شپہ دا ملے صدق فطر خبرہ دا سر سائیں سل روپے تقریباً پاو کم دو کلو اوڑا یا پاو کم دو کلو غنم یا داغی قیمت دا صدق فطر دا بہتر ٹیم فاغد جسڑے دا اختر منزل زیوری کی خو مخ کی پسو کورکی ورکولشی داغی مسائل میں انشاءاللہ ما تا خوچاوی اتیا روپے کی گی او چوک سل یا دے احتیاطا سل روپے تقریبا جوڑے گی او نور دا صدق فطر مسائل انشاءاللہ بل جمعہ پک رازی آغی کے بیان باو دعا ہو کے الہ العالمین تو زمک نرازی شہ اللہ تو مو معاف کر اللہ مو معاف کر اللہ تو مو پریشان اللہ پہ خوشحال ہو بدنے اللہ جی جاتا سے ٹینشنوں نے دی جاتا سے پریشان ہے دی خدا یا تو زمو ربی تا تم لس دی ہونے رمضان مقدس ہمیں آشتا اللہ دا جمعی مبارک کروزا خدا ہے او جمعہ کے میں وقتی کہ اللہ دعا قبل اللہ زمان پریشانے پر خوشحال ہو بدلے گی زمان دا بچوں پریشانے پر خوشحال ہو بدلے گی اللہ مریضات اللہ مروغ صحتو نہ ورکے اللہ مریضات اللہ مروغ صحتو نہ ورکے بچی بھی جوڑ کے کور اہل و عیال لم شفا ورکے الہ العالمین در رمضان در وجیب قبولی کی خدای دا شفید عبادت توفیق را کی اللہ تعالیٰ شپید عبادت توفیق را کے خدای امان لیلۃ القدر شپید عبادت نصیب کے اللہ تعالیٰ نصیب کے زمان اللہ تعالیٰ زمان نصیب کے اللہ کے زمان نصب یاد بے شبی پتی رمضان میں آشکے راتے معاف کے اللہ راتے معاف کے اللہ طول امت مسلمہ چیزی پس گلانی ولی تو معاف کے اللہ استعب اندگان دی خدای استعب اندگان دی تے معاف کے اللہ تا بندگان دی تا مقبول بندگان و میرا بان اللہ تی معاف کی خدا جی کم مسافر رونا دی ایک سر تا مقدا بیان ہو رہی بار ملگونوں کی غریمانا نا دے ویر اس دو جی پا کوٹو کے بند پراتے دی دا غیر مزدورے درک نا لگی اللہ تا دا غیر مل شے اللہ حفاظت نصیب کے تمرا مسافر دخپل وطن نبار فنور وطن انہوں کے حفاظت نصیب کے برکتوں نے نصیب کی پریشانوں نے وستاتی چا بچی نے خدا نارینا اولاد ور کے خدای کده چا رشتی نی صالح حدیدار رشتی ورکے که مردگار وفات شوی مغفرت نصیب کی حاضر جمع جسم را غلی مغفرت نصیب کی
ډیر دوستانو مونږ ته دعاګانې ویلې دي، چا په ټیلیفون کې داسې الله چې چا څه دعا غوښتې ده تا ته معلومه ده او تا ته خلک معلوم دي دعاګانې قبولې کې. کم مسافر چې د لرې ځای نه زموږ د جومات له مانځل راځي په یو قدم اجر ورکې، برکتونه ورکې، خوشحالۍ والا ورکې. زموږ د محلې او د دې کلي خلک چې د میلمنو کوم خدمت کې داغیل هم داغې اجر او برکتونه ورکې. خدای چې چا په زړه کې څه حاجات دي خدای پوره کې، خدای حاجات دي پوره کې، خدای مشکلات په خوشحالو بدل کې. د رمضان در اوجو توفیق نصیب کے او چې کم مونې والے قبول کے، چې کم بکی بیماران دے روجی نشینے والے او فدی ور کہ خدا تداغیم اجر و ثواب و برکات نصیب کے. ربنا ظلمنا انفسنا و لم تغفر لنا و ترحمنا.